الها از کوی تو بیرون نشود پای خیالم نکند فرق به حالم چه بخوانی، چه برانی، چه به اوجم برسانی، چه به خاکم بکشانی نه من آنم که برنجم، نه تو آنی که برانی نه من آنم که ز فیض نگاهت چشم بپوشم نه تو آنی که گدارا ننوازی به نگاهی در اگر باز نگردد نروم باز به جایی پشت دیوار نشینم چگدا و بر سر راهی باز کنین در که جوز این خانه نیست مرا پناهی اندشمندان عزیز دانشمندان گرامی پژوهشگران و دانشجویان معزز به برنامه دیسکورس ادبی خوش آمدید آمدن شما مایه مباهات و پیروزی و حدیث پیروزی را میسرایند. سرایند اساتید بزرگوار، رئیس صاحبان، برجستگان و اندیشمندان عزیز شما کسانی هستید که در این برنامه دسکورس برنامه است که در آن تحلیل ها و استدلال های ادبیات، فلسفه و فرهنگ توسط اساتید برجستی کشور مورد ارزیابی و تحلیل قرار می گیرد و شما عزیزان هم می توانید از این برنامه برجستی که از صفحه تلویزیون ملی افغانستان و رادیو ملی افغانستان توسط همکاری پانتونی پا کابل به نشر سپرده می شود می توانید از آن آگاهی های بیشتر حصول کنید در قسمت این برنامه از جناب شخصیت بزرگوار مولایی مهاجر فراهی موین وزارت اطلاعات و فرهنگ تقاضا دارم تا در جایگاه تشریف آورده و سخنان عالمانه را به حضور شما پیوند بدهد بسم الله الرحمن الرحیم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولی صدق الله العلي العظيم ترهر سوراندي ده قابل پوهنتن درنو استادانو محسلینو حمدړو المسؤولینو تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوښی يم چې پداسي او علمي او پرهنګزای کې قرار لرو چې واقعا یو وخت پدې سم کې پر دې رو برخو کې الورلد لاستر لود او دلتا لنور وزعيون وصا محسنون ومتعلمن راتل او قابل ابيلو برخه کي زده كړې کوليه او مې دلرو هله موداده چي او زلبيا دا علمي مرکز هغه خپل پخواني بارم تورستونسي او د دې د فار اسلامي امارت او 21 مسؤلین متحد چې کار وکړي ورونو دنن راتولې دن واقعا یو نوښت نیک نوښت دی او په نیک پال باندې نسو ا اطلاع پر هنګ وزارت او د پاکستان ملي راډیو تلویزیون او د کاربن په هنتون مسولین ددارس دا غوندو په جوړولو باندې یو نوښتوی ابتکار کړی دی او د دې لپاره د اړخې تفاهم او راشدارشه د واقعاند ټولو په ګټه ده موږ د کابل په په هنتون کې علمي او فرهنګي او ادبي شخصيتن استعدادونه لري د ديلارې سبب وکولایسو چې زموږ استادان او د خپل ورته او د خپل فکر او هغه سچ د ټولنې او جماعت لپاره لري هغه د ديلارې څخه خلق ته ورسېږي او په زمونکي و ور سره زموږ ملي را دوه تلویزیون اغه نشرات اغه غنیسه ورونو د پاکستان اسلامي امارت زعیم محترم امیرالمؤمنین حفظه الله ثم دا وړاندې یو فرمان صادر کړ چې په کې ول سی او موشبه د خپل ژبو د غنامندي د فارکار وکوه هڅه وکوه هغه پردي الفاظ چې موږ ژبو ترانه وتل دي هغه زنیو باسو او همدا ډول هڅه دا وکوه د دې د پاره چې موږ د نورو ژبو پرتل خپلو ملی ژبو چې هغه دری او پښتو ده بد د هوای د استعماله سره دډوکو مرز په دې برخه کې تاسو پوهیږئ تیر څلور نیمه لسیزي د نيزامۍ غلون سره کوم مخامخو ورسره ورسره په څنګه کې فکری او پرهنګي غل هم دوام درلود ډیرو اړه خنو د خپل جوبو د خپل پرهنګ د خپل کلتورو د خپل افکارو د ترویج لپاره دلته بلحام اسعری وکړل او ست دی وخت را روسیا دلای چې زموږ استادان زموږ ادیبان زموږ د ټولنی اغا قشر د خپل خلکو د اذهان او د تنویر لپاره کار وکوي د خپل ملی ژبو د غنمندی لپاره کار وکوي واقعا مر کابل په پوهانتون کې ډېر علمه کادرونه اکیډمیک کادرونه او داسې اشخاص لرو کوم چې د دوی د ورتیا او څه ګټه پورته کوي استفاده وکو دا به مخفل د ټولنې لپاره یو لوی خیر کړي وي نو هله اوغستانه مودا چې د رزغونډه مجلسونه دوامدار سي او په هر برخه کې موږ او تاسو کار وکړو لکه څنګه چې په اقتصادي برخه کې په निजामي برخه کې زموږ ارواڼ ادارات لګیا دي شپه او ورځ نسته لري چې دونکې زیارباشي او کارکوي علمي او اکیډمیک مرکزونه په عددی د پاره کار وکوي د خپل خلکو د اذهان او د تنویر د پاره تخپل فرهنګ افغاني نګه اصل فرهنګ د پاره باید موږ او تاسو کار وکړو د خپلو ژبو ملي ژبو د غنامندي د پاره کار وکړو نن نن نه نه ای نه ری اغه په هر بر حقیقت چیرې موږ دی فرډویو ابکارو الفاظ او کلمات د دنه خپلو یو واخبه از موږ تاسو اغه هویت زمرو استادو تاریخ زمرو استادو پرهنګ او ژبه بیا ویلیکیږي لمنځه ځي د دې لپاره باید زمرو تاسو کار وکو کوشش وکو خپل هویت وساتو خپل ژبه وساتو الحمدلله زمرو استادو ژبه پښتو او فارسی د ریژبه د ریژبه دا یو اوږد تاریخ لري دا ورته او ظرفیت پکې موجوده د موجود دی چې موږ اسا رور ته وجباړو مشکار پکې وکړو د ادب د غنامندی د فارکار وکړو نو الله تعالی دې موږ او تاسو ټول توفیق راکې چې په دې برخه کې خپل مسؤلیت تر سره کوو زووم کوم چې او تاسو په ګډه باندې طالب او محصل مولا او معلم ماستر او مولوی شیخ او ډاکټر دا ټول لاسونه سره ورکو او کار وکړو لری نه دا چې موږ تا او تا تاسو به په هر برخې کې په ځان باندې بسیا یو خود کې پابیو او ان شاء الله زوم د دې وخره رسيده لید زموږ استاد سو مسؤلین او مشران هغه هیوا ته خپل دین ته خپل کلچر او فرهنګ ته متحد خلک دي کومه او تاسو لاسونه سره ورکو دا هر څه شوندي نور, نور نغوارم چې تاسو قیمتي وختونه سو ما علينا الا البلاغ والمبين هرات قضا میکنم از مویني جوانان وزارت اطلاعات فرهنگ چې در ځایګا تشریف اورده او سخنان جانانه را به حضور شما تقدیم نمایاند اوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد قال الله تبارک و تعالی فی کتابه المجید وفرقانه الحمید الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان صدق الله العظيم د ټول چې مخکې په تالار کې قدرمنو مشرانو او ګران زوانانو تاسو ټول ته خپل سلامونه او احترامات ورنږدې کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په دغه قدم کې د افغانستان د میلیارډ تلویزیون او کیبل پانتن انا محترمه ریح بریخه ډیره مننه کوم چې د افغانستان د پښتو او د ری ادب په اړه باندې د علمی بحثو دروازه پرانستل او د یو غټ پرګرام د لارښخه په افغانستان د د پړ باندې دلته الحمدلله نن بحث کې ری د زبانو پښتون ته مزه وبو ان شاء الله وی کیږي د اسلام په مبارک دین کې د ادب اهمیت او د انسان په ژوند کې د ادب تاثیر د تستول ځوانان ته معلوم دي په خلاصه شکل باندې د وی خبرې کول غواړم د انسان په ژوند کې جګري راځي اقتصادي پر مختګونه راځي او د ژوند شی او بدی ورز راځي دا ټول واقعيات د دې ملت په ادب کې انځوريږي او ادب د دې بعیس ګرځي چې دغه ملت د خپلو پخوانیو مشرانو د اسلافو په با تاریخ باندې او د ادبیاتوب بنجمندی په تاسو او اثر هم د ژوند پر ټول خلکو باندې معلوم دی د پیر عمر علی السلام مبارک په زمانه کې چې هغه زمانہ عربو د شعر یا په امثله د ادب په برخه کې د ټول نړۍ خلکو ته ګونګیان ویل اوزان ته عربیا جب ور ویل هل تدع ادب دیر یو ورږي زمانہ و پدغه زمانه کی د اسلام دشمنانو نه یوازي په تورو باندې مسلمانانو ته تکلیف رسوي بلکې په جب باندې هم رسوي نو پیغمبر علی سلام د دوغو د جیبي د تبلیغات او د ځباني جګړې په مقابل کې خپل مبارک صحابه کرام هم هڅول دي د دې ستایل دي د نبی علی سلام په زندګي کې په ژوند کې کې څومره صاحبیت نبی الله <سؤال> سلام مبارک نه فرمایلی چې تز ما منبر ته پورته او مسلمانانو ته واعظ وکا یا مسلمانانو ته د ځین مسایل بیان ک اما حضرت حسن رضی الله عنه د پیغمبر اسلام مبارک شاعر هغه مبارک ته وې چې تز منبر ته پورته او دغه مشرکینو په دې بیان ک او هو د مشرکین ف ان جبرائيل معك دغه مشرکینو په دې بیان ک جبرائيل السلام استعره مونږ لري دی او په نور دی وای چې راځي چې یو بل صحابي مبارک ته ویل چې ته د مشرکین پر ضد باندې شعر وایې او زما ته په الله قسم چې دا ست شعر پر دښمن باندې ترغوش هم بدلږي د اسلام په طرف کې دومره اهمیت دي اول ته د کفر <applause> په طرف کې ابن ختل دا یو مشرک او د بدر په غزاکې مسلمانانو او ژوند دی ونیوي به بیرته په فیدیا باندې خوشستو ا څه مو د پاس راغلي اسلامي راوړي پیغمبره رسول الله صلی الله علیه و سلم د بل صحابي مبارک سره واسطه وي چې ورسي تاسې د زکات اموال لا ټول کی د دې چولاري اموال چې راټول کړه دغه صحابي مبارک شهید کی او دغه سره د مالو سره یو ځای ووت چې د بیرت مکه مکرمه ته دغه ابن حتل ډیر غټ شاعر او د پیغمبره سلام په شان کې ډیره ګستاخانه ژبه کاروله پیغمبره رسول الله ډیر سر په تکلیفو د مکه مکرامه د فتح پورز پیغمبر علیه السلام ټول جنگي کومندانانو ته قومي مشرانو ته ټول ته بخشش وکي څو نفر مستثنا کړ چې دا نه بخشم چې تعفنه کوم په هغه کې یو ابن ختلو ا په تنورم ټولو بخښل یو ابن ختل نه بخشي زه کده ابن ختل هغه د جی به هزار هغه دمر زیاتو دمر پیغمبر علیه السلام زورولي او شهادت بخښنی وړونه بلل سو څه هبه ورته را لشي دا الله رسول ابن خطال په حرم کې دي او دی عفو غواړي نبي رسوله ترڅو د تعفو نصووبه نه قبليږي دی په پلا مسلمانو مرتد شوی دي او بیا نبي رسوله برکت ډیر زیات تکلیف وکړي دي د خبر سوچ نه بیا رسول الله می نه بخشي بیا په استارل کعبه د کعبه شرب پر پردوې لاسونه ونیول دا داس یو سیمبولیک کارو چې چا به د کعبه شرب پر پردوې لاسونه ونیول هغه بنوخه مخه بخښل کوي یا بنو وجهل کوي پیغمبر رسول <سؤال> الله تصحبه را له چې د کعبه شریف پر پردو باندې لاسونه نیولې دي پیغمبر رسول الله مړ تول چې ورسې حالت یې قتل کړي نو روایتونه دي ځینې روایت دا چې حالت یې قتل کړي دي ځینې وایي چې نه د راکښ کی د حرم څخه یې وځي بیا د سر پرې کوي ګوري د کفر په تراب کې دغه تبليراتی جګړه یا د د جیبی تاوانونه دومره زیاتی دا چې موشته د حماسي ادب دلاره څخه کوم واقعیات د پیغمبر علی سلام مبارک را رسیدلیږي از موږ او استاذ خپل د وطن د مجتدا جرأت راکې چې د خپل وطن څخه د خپل مليوو امیس څخه د خپل دین څخه دفاع ایوازي په توره نه بلکې په ادب هم کیږي زموږ استاذ د مي... نوميوان ته غزا مشهور ټپا هغه د ملالی میوندی ده چې د سوه کولو څخه د ازموږ استاذ د خپل ګورځوب باندې ده ته په میوان کې شهید نشوي خدای جوړللی به ننګي تجساتینه دا راټپا دا فسنوی روایتو پر اساس باندې د دې سبب سولې چې د ستورو غزانو په ملورو کې ویني یو ځل بیا په جوش راسي او پر یغلګروي انګريزانو باندې خپل بريدونه وکي او د دې ته شکست ورکي نو ګران زوانانو ادب په یو ټولنه کې خپل خاص اثر لري د خپل ادبي ارزښتونو ساتنه از موږ ساتن او استاذ مسولیت دی هر ژبه په نوی وځدا چې په فرهنګي او کلتوري برخه کې د خپلو ارزښتونو ساتنه کوي بلکې په ادبی برخه کې به هم د خپلو ادبیااتو د خپلو اشعارو د خپلو نثرونو او د خپلو هوغو مشرانو پالنه وکړي د هغو تقلید وکړي چې موږ او تاسې تر اوسه په افغانستان ادب تر دغه ځای را رسول دي دا ډیره خبره ده چې د ادب په برخه کې از موږ د افغانستان علمي مرکز کابل په هنتون او د افغانستان نشراتي مرکز د افغانستان ملي رادیو او ټلویزیون د غسی او بحث ته لار خلاصه کوي او ځوانان په با دې باندې تشویقي کتاسه د افغانستان د د پاره باندې پښتني لوري سوالونه لري تاسو ته خپلو مشرانو او استادانو سره مطرح کی او دې په تاسو ته مستاسو پرسوالو باندې رناږي لو تللجرل له جمهور او تاسو ټول تو فکر راکې چې د خپل ملی او اسلامي ارزښتونو په ساتنه کې پوره هڅه وکو او خپل لرغونی اصل فرهنګ او خپل ملی او اسلامي ادب وساتو او لا ترقی ورکو ساس د توجه س خيوان لري مننه سلام علیکم ورحمت الله غوا تا کا کومم از رئیس رادیو تلویزیون رئیس عمومی رادیو تلویزیون ملی افغانستان جناب قاری محمد یوسف احمدی کې در ځایګه اومده او سخنان ارزنده را به حضور شما تقدیم نمایند الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين هرګیز نمیرد ان کی دلش زنده شود به سب تاسو برجرېدی عالم دوام ما د پانتن رئیس صاحب او صاحب عزیز او د اولمپیک رئیس احمد الله او شیخ صاحب او د پانتن استادان او د پانتن مسلین او د رونډیو د نورو سره سلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوشاله یی چې په داسې ورځ کې موږ تاسو ریځه کیجو چې موږ ویل چې داس موږ تاسو په دې برخې کې لمرې قدم نشو موږ تاسو اخو ادب لکه څنګه چې لنوم څخه ښکاری عربي کلمه ده او هرغه شی ګڼه شي په اخلاق کې وي په اقوالو کې وي په اعمالو کې وي په شدرش کې وي مینه وي محبت وي اطفات وي خولوي وي ترحم وي دا ټول ادب را احاطه کوي نو موږ خوشاله یو چې په نن ورځ کې مرود تاسو د پښتو ادب د لپاره او د پارسي ادب د لپاره یو غوند په ال کړی ده او امید لرو چې دا سلسله به جاري وي د رادیو افغانېستان د رادیو تلويژن ا لخوا ته خو او دا به ان شاء الله سلسله وره پر مخ باندې زي اصلن خو دغه زبده انسان خوشحال بابا و اسی د بل جبز دکول کغه کمال د خوله جبه هیرول به کمال ده ديري د دنیا د سزبيستا سي د نورو زبو لغات په غي کې استعماليږي خو موږ هم زموږ لپاره موږ تاسو سی افغانان د اسې مل مفال قوم د زموږ تاسو چې به موږ هم دا شي خو په هغه صورت کې چې موږ تاسو خپل هغه لغتونه سی موږ تاسو لرو هغه باید د لا سوورونکو هغه به زوندي وساتو ځینې پردی اصلاحات که موږ په خپل زبه کې کاروو نتیجه به درا وږي موږ تاسو خپل زبه بیان وساتلای سوکا په سوکا باندې هغه لا په ناسره مخکېږي او هغه بل اخره ختميږي نو no, له وسازانو له شاګردانو له شاعرانو ولادبان او لاخ خاص خېسې د افغانستان آینده د دوی په لاس کې د ټول مداخله ده شیخ خپل قلم نه خپل جبهه خپل فکرونه د افغانستان د اغه کوم تاریخ سې دی ګټلې د اغه کوم هویت سې دی لري اغه اغانيت سې دی لري سرشندنی سې دی لري هغه باید د رضوندي کې موزه تاسې یعنی ډیر ملوت نه داشي څنګه لريله کوم زه تاسې لرو هم شاعران لرو هم ادیبان لرو هم په قحال لرو مولامه لرو هم نیکان لرو شهدا لرو, لرو. اي شاعر وایي د افغانستان په لوی اگر ختانه بو در قلب تاریخ شهیدستان نویسم نام ماي هم یو داسې هوا چې څوک لريله ک افغانستان هغه مواد یز کم نه لري له طول مداغشتنه د سپدغ لار کې پیاوړي ګامونه واخی او دا زموږه ستاسو موجوده چې کوم څه مشپلاس کې درو هرڅه امکانات مشپلاس کې درو لږ څه په استبدادی باندې د ادب لپاره د شعر لپاره د لیکوالۍ لپاره موږ باید قدم واخو او موږ په دغلار کې د رادیو افغانستان تلویزیون هرڅه مشپلاس کې درو ان شاء الله ستاسو ستا په خدمت کې دی او موږ ان شاء الله له تاسو سره هم کار پاتې شو الله مراولا خدای مجوول ولر منن از رئیس رادیو تلویزیون ملی افغانستان قاری محمد یوسف احمدی جهان سپاس که سخنان خوب و قشنگ را به شما عزیزان پیوند داد در آخر هم از جناب شخصیت بزرگوار دکتر حسام عزیز رئیس پانتون پا کابل تقاضا داریم در جایگاه آمده و سخنان قشنگ را با شما شریک بسازند بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر اَلَّذِيْنَ آمَنُوْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ صَدَقَ اللهُ الْعَظِيْم رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي زہم په پلاوار باندې ټولو درنو حاضرینو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم خبر خبرې ډېرې نوګډوم په خپله خوشالي سرګندوم چې الحمدللہ نن د هیواد پدیا اکیډمیک بنسټ کې د ملي راډیو تلویزیون په همکارۍ باندې د ادب په اړه باندې داسې یو ګټوره برنامه افتتاکیږي الله عزوجل د خپل رضا سبب وګرځي او الله عزوجل د لړی کامیابه کړي مشرانو د ادب د اهمیت په اړه خبري وکړي په دې برخه کې په هنتون هم مسولیت لري د المینګان رسانه هم مسولیت لري ترڅو د خپل د خپل فرهنګ او عناناتو غا خترجمانی وکړي نو د دغه دواړو مهمه ادارو د کابل په هنتون د ملي رادیو او ټلویزیون په همکارۍ او یو بل ته د دوی لاس ورکول ده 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 دا د مونتاج شو چې دغه برنامه د ایرش او داسره لړی شروع شي د استادانو څخه هم مننه کوم چې دلته را اسدیدا استادان به موږ سره په دې برخه کې هم کاري کوي د محصلینو څخه هم او محصلین د ته تشویق کوي چې محصلین په دې علمی بحثونو کې اشتراک وکړي او آواز د مستمعینو په شکل کینني او د علمی بحثه مناقشې لپاره تاسو ته یو خفرصت ده د خپل درس یو برخه وګرځوي د خپل درس یو یو جز وګڼي او ان شاء الله دا په اخلاص باندې داکر شروع شوید د تجربه وسیق چې د ملي راډیو تلویزیون په خوانه رئیس په د هغوی وروکټناو ابتکار و او د ملي راډیو تلویزیون نوي مشرتابه نوي رهبرۍ د عملی جنبه ور کړه د دواړو څخه د ژړلو کې مننه کوم الله عزوجل دې منګه ټولو ته د خ خدمت توفيق راکړي چې هرې ادارې په خپل مجال کې د خپل مسؤلیت په ښه ډول ترسره کړي الله عزوجل دې موږ نه راضي شي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك السلام عليكم